که حالات هر څنګه یې موږ به خپل سفر جاري ساتو، موږ به خپل جدوجهد جاري ساتو. نن په پښتونخوا وطن کې چې کومه دی د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی، خو د ریحانزې په شهید د قاتلانو په حوالې سره انتهایی خاموشي ده. یو سړی به زما په ګوند کې نه وي، په بل ګوند کې به وي، خو هغه زما پښتون ورور دی. د وطن ټولې بدبختۍ او ښېګړې دي هغه شریک دي. ریحانزې هم ستاسو په شانتې د یو غریبې کورنۍ سره تعلق لرو او ستاسو په شانتې یو سیاسي ورکر و، د بلې پارټۍ سره صحیح یو سیاسي ورکر و. هغه چې کله ټارګټ کړی شو، ستاسو یو ویډیو په سوشل میډیا ګرځي، نو تاسو ډېر په هټ کو جړل، لکه ډېره ناشنا خبره وه چې د بل ګوند سړی ولې دومره جاړي، څه چل شوی؟ د ګوندونو مطلب هرګز دا نه دی په کار چې یو سړی زما سره په ګوند کې نه دی، ګنې د سره زما څه رشته پاتې نه ده. زموږ دپاره بنیادي رشته چې کوم ده، دا د انسانیت ده، دا د مسلمانیت ده، دا د پښتونولۍ ده. یو سړی به زما نه په ګوند کې نه وي، په بل ګوند کې به وي، خو هغه زما پښتون ورور دی. زما او د هغه غم ښادي شریکه ده. زما او د هغه چې کومه دی د وطن ټولې بدبختۍ او ښېګړې دي هغه شریکې دي. زما او د یو بل نه خلاصون نه کېږي. ریحانزیب چې کومه دی یو ځوان و، یو زلمی و او ډېر خپل جدوجهد او سټرګل یې کاوه په خپله پارټۍ کې. هماغه پلیټفارم یې یوز کاوه. په رڼا ورځ باندې په ډېره بېدردۍ سره قتل تللی شولو، شهید تللی شولو. او بیا چې زه کله رالم هسپتال ته، ماته اطلاع راکړلی شوه چې ریحانزیب یې ویشتلو. نو خدای شته زما دا خیال هم نه و چې ګنې دا به شهید کېږي. نو زه را روان شوم پوري هسپتال ته چې ځان ورسوم چې څه واقعات شوي. چې رالم نو دی شهید شوی و. په هغه وخت کې چې کوم د ځوانانو او هغه جذباتو، د هغو خفګان او غوسه وه، هغه زما په خپله باندې پیس کړي دي. نو لازمه خبره ده چې په یو ځوان باندې چې په ډېره بېوسۍ کې زموږ په شان د میډل کلاس فیملي سره تعلق ساتو، سیاست کاو، جدوجهد یې کاو او هغه په ډک بازار کې ویشتلی شولو. نن هم چې کوم دی د هغه قاتلان نه دي ګرفتار کړی شوي. 4مه میاشته د هغه تعلق د پاکستان تحریک انصاف سره و. نن په پښتونخوا وطن کې چې کومه دی د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی، په درېیم وار باندې راغلي دي. خو د ریحانزې په شهید د قاتلانو په حوالې سره انتهایی خاموشي ده چې دا خلکو تصویران په میډیا راغلي وو، بیا ولې اوسه پورې ګرفتار نه کړلی شو یا څونه پراګرس وکړلی شولو، د کوم ځای پورې انوسټیګیشن وشولو. او د ریحانزیب شهید خاندان ته، د هغه دوستانو ته، د هغه مور او پلار ته چې کوم دی کله به انصاف میلاویږي. داسې د وطن بلا شهیدان چې کوم دی انصاف ته منتظر دي چې موږ ته به کله انصاف راکول کېږي. اوسه پورې هغو ته انصاف ورنه کړی شو. تاسو څنګه د ریحانزې باندې بحث وشو که نه، چېرې یو ځوان چې کوم دی د الیکشن پروسس کې لاړ، د باجوړ کې دا بدقسمتي ولې ده چې کله الیکشن یو نه یو مرګ پکې کېږي او هم د کینډیډیټ لکه څنګه چې، او بیا لکه مطلب یا د یو ډېر لوی سیاسي کورنۍ د مشر لکه څنګه چې ستاسو په د الیکشن کې سینیټر هدایت الله صاحب چې کوم دی د هغه یو ډېر بد چې کوم دی د هغه شهادت وشو. چې تاسو کله الیکشن کو په دغه پروسس کې د دغه فیز نه تاسو څنګه تېر شوئ؟ لکه دا فیز خو مولانا صاحب ته هم پروت و چې هغه کله الیکشن کو، ریحانزیب د منځه لاړ، او بیا چې کوم دی تاسو ته هم پروت و. نو دا شیز کې تاسو الیکشن بیا څنګه وکړو؟ دغه حالات خو چې کوم دی اوس د تېرو له 20 کال نه مستقل په دغه وطن کې دي. موږ هم دغه کوشش کوو چې د خپل وطن دغه حالات د ریاست ته، دنیا ته کېږدو چې موږ د داسې قسمه د بدو حالاتو نه تېرېږو، هر وخت بدم نه یو. لکه څنګه چې په تېر الیکشن کې د ریحانزیب شهید واقعه مخې ته راغله، بیا په دې الیکشن کې چې کومه دی کله الیکشن پروسس او جلسې جلوسونه دا پیک ته ورسېدلې، نو دغه بده پیښه پکې وشوله او زموږ د وطن 4 ډېر ستر شخصیات چې کوم دی په بېدردۍ سره شهیدان تللی شولو. نو په ټول وطن کې چې کومه دی یو غم او ویر شولو، یو ویر او خوف خور تللی شولو. په ټول الیکشن پروسس کې چې کومه دی دا مسله وه، موږ ته به چې کوم دی کومه لوکل انتظامیه وه، ډي پي او، وخت په وخت باندې به چې کوم دی موږ ته خپل پیغام را لېږو. هغه کوم تھریټس به چې موږ ته وو، هغه تھریټس به چې کوم دی زموږ سره شیر کول چې دا قسمه تھریټس تاسو ته دي او تاسو چې کوم دی خپل حرکت محدود کړئ. نو بطور یو سیاسي کارکون او بیا یو امیدوار وم لکه موږ څنګه خپل حرکت چې کوم دی محدود کړی وی، ته خو په پبلک ته ځې، هغې ته به خپل پیغام دی، خپله خبره به وتږدې، د هغه سره به سلا جرګه کې، نو هغه ته محدود کولی نه شي، ستا مجبوري. نو بیا ډېره غټه حلقه یي، په هغې کې چې کوم دی هر قسمه ځایونه شته دی، په هغې کچه سړکونه هم راځي، په هغې غرونه مي، په هغې چې کوم دی کلي هم شته، بازارونه هم شته، هر ځای ته تګ ستا ډېر زیات ضروري. دا ټول حالات چې کوم دی وو او دا اوس هم شته دی. خو په خدای هم توکل و، او که داسې ووایو چې لکه مطلب موږ لیدل د هر څه چې داسې قسمه واقعات زموږ سره کېدی شي، خو بیا هم مجبوري وه چې ته به خامخا چې کوم دی ځې، خپل پیغام به هم رسې، او بیا دا پیغام چې کومه دی د ټول نه زیات هغه قوتونو ته م ورکول دي، څوک هم چې په دې وطن کې بدن نه خورئ
چې که حالات هر څنګه وي موږ به خپل سفر جاري ساتو، موږ به خپل جدوجهد جاري ساتو. که اوس موږ ټول په خپل کورونو کې محدود شوقینو نو د بدامنۍ خاتمه به څنګه کیږي؟ په دې وطن کې به امن څنګه راځي؟ په دې لپاره به سیاسي کارکنان راوځي، هغه به چې کوم دغه سیاسي سفر جاري ساتي، هغه به سیاسي هلې ځلې جاري ساتي. اوس دا کم امن پاڅونونه روان دي، دغه شان امن پاڅونونه به کې. نو دا حالات په هغه وخت کې مو اوس هم شته او بیا به مې تر څو چې دې خاتمه نه شي وي. وایي باجوړ نو باجوړ څومره ایکس پارټا ده، نوې ضلعې دي پښتونخوا. نو د نوې ضلعو سره خو یو موږ دا ووایو چې مسلسل بدامني ده، نه ورته چې کوم دی وفاقي حکومت او نه چې کوم دی لیټ اسټابلیشمنټ او نه چې کوم دی صوبایي حکومت توجه ورکوي چې هلته امن قایم کړلی شي د ډېرې زمانې راهیسې. بلکې زه دا ووایم چې د تېر شپږ څلوېښت کال نه چې کوم دی دغه بطور بفر زون ساتلی شوی دی، قبایلي اضلاع، او د دغه نه چې کوم دی جنګ پټی جوړ کړی دی او خپل چې کوم جنګي پراجیکټ دي په دغه باندې ډسپلی کوي. او په دغه وطن کې چې کوم دی یو خو دې نه مخکې بلیک لا او IPCR و، پای کې خو دا حق تا نه و حاصل چې ته احتجاج وکړي او یا چې کوم دی د خپل حق تپوس وکړي. خو چې کله 15 آئیني ترمیم وشولو 2013 کې نو زموږ د یو امید پیدا شولو او د هغې دپاره سیاسي پارټو چې کوم دی بلا جدوجهد کړی او سیاسي کارکنانو بلا جدوجهد کړی او عوامو ډېر زیات جدوجهد کړی چې دا تور نظام FCR ختم شي او دلته چې کوم دی آئین او قانون ایکسټینډ شي او هغه حقوق چې کوم یو د پاکستان نورو شهریانو ته حاصل دي چې هغه حقوق موږ ته هم حاصل شي. هغې یو طرف ته زموږ سره د بدامنۍ خاتمه نه کیږي او دغلته چې کوم دی مسلسل بدامني ده، نو بل طرف ته زموږ سره یو بل ظلم کیږي چې په 15 آئیني ترمیم کې یو فیصله شوې او کوشش دا و چې دا علاقې د 13 کالو نه د ترقۍ نه محرومه پاتې شوي دي، مسلسل پې بدامني ده او دې ته چې کوم دی کوم خاص پاملرنه د ریاست د طرفه نه ده شوې. نو بیا فیصله وشوله چې په دې باندې به 1000 ارب روپۍ دا پې خرچ کیږي چې د ډاون ډسټرکټ په شانته دیم ډیولپ کړی شي، که هغه د زراعت په سیکټر کې دي، که هغه د هیلث او ایجوکیشن په حوالې سره دي، که هغه هلته انډسټریل زون جوړول دي، که هغه نور بلا چې څونه محکمې دي چې د دې کې د قام ته ترقي ورکړلی شي. زما خیال چې دا شپږم کال دی او شپږ کاله د هغې فارمولې تحت پکار دا ده چې اوسه پورې 600 ارب روپۍ په قبایلي اضلاع باندې لګېدلې وې. نو نه خو پښتونخوا حکومت موږ ته خپله برخه راکوي او نه زموږ دپاره سیریس دي د اوسه پورې چې زموږ حقوق چې کوم دی دا د وفاق نه وغواړي، نه وفاق په دې کې سیریس دی چې زموږ برخه موږ ته راکړي او په موږ باندې چې کوم دی خرچ کړلی شي. زموږ سره د مېرنۍ موري سلوک چې کوم دی دا په دې ریاست کې روان دی. اوس خو د پښتونخوا برخې استو، نو په کار دا ده چې دغه 7 ضلعې چې کومې دي دا راوچتې کړلی شي. نو یو طرف ته موږ د بدامنۍ ښکارې سو، بل طرف ته د ترقیاتي کارونو په حوالې سره هم څه خاص میګا پراجیکټ هلته نه کېږي، د کومو وعدې چې کړی شوي وي. نو په ځوانانو کې مایوسي ده، په مشرانو کې مایوسي ده. مطلب دا دی ورځ تر بله حالات چې کوم دی مایوسۍ طرف ته روان دي او ریاست د دې شي احساس بالکل نه کېږي. دا موږ چې چغه وو، دا موږ چې کومه دی احتجاجونه کوو یا دا موږ چې کومه خبره کوو، نو موږ غواړو دا چې دیو ته دا احساس وشي چې یو خو زموږ سر مال جان ته تحفظ راکړي، د بدامنۍ خاتمه وکړي. دویم دا چې ترقۍ کومې غټې میګا پراجیکټ دي، که د یونیورسټیو کالجونو په شکل کې دي، که هغه دلته انډسټریل زون جوړول دي، که هغه نور بلا محکمې دي چې د هغې په ذریعه باندې دغلته ترقۍ کارونه وشي، هغې ته پاملرنه نه کېږي.